ونصلي على رسوله الكريم أما بعد نن من شاء الله نفل متعلقات بحث كو تفل سر متعلق نوركم سزن در ليشي نبل بر فايل لي فل سر فايل در ليشي فايل ستوي ها غي سم چې دغه مخ کې فعل راغلی وي او دغه کې فعل نسبت دغه اسم ته کیږي بیا موږ دغه اسم ته فایل وایو لکه ګوره ضرب زیدون کې دا زید موږ سره فایل دی ځکه دا اسم دی د نه مخکې ضرب فعل راغلی دی او د دې فعل نسبت د زید ته شوی دی چې دا وهل د زید کړی دی دې وجه نه دا زید موږ سره فایل شو صحیح ده تفصیل مخکې تېره شوی دی دویم نمبر دی نائب فاعل نائب فاعل څه وي نائب فاعل هغه چې دا هغې ته د فعل مجهول نسبت شوی وي ښه او فاعل ته حذف شوی وي او دغ که نائب فاعل د فاعل قائم مقام وي او دا نائب فاعل ته موږ بیا ماله مفعول مال موسم فاعل هو وایو ان داسې مفعول چې د هغې فاعل ذکر شوی نه وي لکه ګورئ ضرب خالدن ضرب خالدنو کې دا خالد چې دی که نه نو دا د موږ نائب فاعل وایو د فاعل قائم مقام یعنی مفعول معلوم یوسم فاعله دا سی مفعول لے دا چې د دې فاعل معلوم نه دی او ګره دا فعل مجهول لګنه او دې فعل مجهول نسبت دې اسم ته شوی دی نو شکل دې یو اسم ته د فعل مجهول نسبت وشي هغه ته موږ وایو نه به فاعل خالد هو اهلی شو دریم نمبر دې موږ سره مفعول به مفعول به څه وی مفعول به هغه اسم دې چې په هغه باندې د فاعل فعل واقع شوی وي لکه ګوره ضرب زید خالدا زید خالد هوا ہو اور دا فائل لے کر رے دا وحل پچا واقعی شیوی دی پدی خالد واقعی شیوی دی دی واجی نام مخالد تا مفعول بھی ہوا جو نشکل پیو سم باندی دا فائل فیل واقعی شی بیا غی سم تمنگا مفعول بھی ہوا جو خا سلورم نمبر مفعول مطلق اغا اسم دی اغا اسم مستر دی جگہ این مخی کم فیل لاغلی وی اغا دائی معنی باندی لاغلی وی لکه ګوره نصره نصرن اور نصرن منصر مفعول لی خدا دین مخکې چې کوم فعل راغلی نصره دا هم د دې په معنی باندې راغلی دی دې وجې نه موږ به دې نصرن ته مفعول وایو خو مفعول مطلق به ورته وایو نو چې کله یو اسم منصره دا داسې وي چې مفعول واقع شوی وي او دا مفعول چې دی دا د خپل فعل په معنی باندې راغلی وي بیا دغه مفعول ته موږ مفعول مطلق وایو ښه مفعول له دی پنځم نمبر مفعول له هغه اسم دی چې د چا د وجه نه یو کار شوی وي لکه ګوره قعدت عن الحرب جبنا کیناستم زه د جنګ نه د بزدلی د وجه نه ګوري بزدلی ذکر دی دلته جبنا دا مفعول واقع شوی دی خو دې مفعول ته موږ مفعول له به ځکه وایو چې دا ناسته د څه د وجه نه شوی ده دا د دې مفعول د وجه نه شوی ده بزدلی د وجه نه شوی ده دی وجه موږ دې ته مفعول له وایو نو چې کله یو اسم داسې وي چې د هغه د وجه نه یو کار شوی وي بیا هغه اسم ته موږ مفعول له وایو بل مفعول مغهو دی مفعول مغهو هغه اسم دی چې د وو نه رستو راشي ښه هغه وو نه رستو چې وو مغه معنه باندې وي لکه ګورئ جلستو و زیدن دا ګوره دا زیدن داسې مفعول له موږ سره که نه چې دا د وو نه رستو راغلی دی خو دا وو د مغه معنه باندې دی جلستو مع زیدن و اصل کی معنی د مغا باندې دی کیناستم سره د زید دا یعنی زید سره کیناستم نو دا زیدن مفعول دی خو دا مفعول مغهو دی مفعول مغهو دی ځکه دا داسې یوه نه رستو راغلی دی چې هغه ته مغا معنی باندې دی یو دی مفعول فی وم لمبر مفعول فی اغا اسم دی چې په هغه کې د فاعل فعل واقع شوی وي لکه ګوره دخلت المسجد کې داخل شوم زه جومات ته ګوره دلته موږ سره دا مسجد ته مفعول واقع شوی دی داخل شوم جومات ته خو وګورئ دا مسجد چې دی مفعول دی خو مفعول فیه دی ځکه د دې فاعل دا فعل دا دخول چې دی دا په جومات کې واقع شوی دی پس کې په جومات کې دی وجه نه موږ دی مفعول ته مفعول فی وایو ښه ځکه دا خو مکان دی که نه نو چې کله موږ سره یو اسم ظرفي مکان یا ظرفي زمان وي او مفعول واقع شوی وي بیا موږ هغه ته څه وایو مفعول فیه وایو چې دا زموږ یاد وي اتم نمبر حال حال هغه اسم دی چې موږ د فاعل مفعول یا د دواړو
د فاعل مفعول دوانو حالت بیانی لګور ذهب زید راکبا زید لاړ خو په حالت د سورلی باندې یعنی سورلی باندې سورو او لاړ موټرسایکل باندې یا بسایکل باندې یا په ګاډی کې دا راکبا اوس زمونږ سره حال واقع شوی دی ځکه مونږ ته د زید حال بیانوي چې زید تللی دی خو په کوم حال کې تللی دی د سورلی باندې ناست دی او د ناستې په حالت کې تللی دی لہذا دا راکبا مونږ حال حسابو چې دا حال دی نو چې کله مونږ ته اوس حال بیانوي حالت بیانوي د فاعل د مفعول یا د مفعول یا د دوانو ایته مونږ حال وایو بل به اتم نهم لمبر دی تمیز تمیز هغه اسم دی چې نو مخکې کوم ابهام وي کومه پوشیدګي وي کوم بټوالی وي هغه دې ختم کړي بیا ورته مونږ تمیز وایو هغه اسم ته لکه ګوره فقدت احد عشر قلما ويروح شو زمانا يولس قلمنا ګورل کې قلمن چې دی دا تمیز دی ځکه د نو مخکې چې کوم اسم دی احد عشر دیک ابهام دیک پټواله وو یولس یولس سو یولس ولې سزونه دی دا هغه یولسونه دی قلمن هغه ابهام ختم کو چې یولس قلمونو مراد دی لہذا دی قلمن ته مونږ تمیز وایو لسم نمبر مستثنا مستثنا هغه اسم دی چې ته الا نه رستو راځي یا چې د حروف استثنا کوم حروف دی که نه کوم چې حروف استثنا دی ای نه رستو راشي هغه ته مونږ وایو مستثنا چې یعنی دا اسم چې دی د الا نه مخکې حکم کې داخل نه دی لکه ګوره جلس القوم الا زیدا زیدا دا الا نه رستو راغلی دی وګورئ نو چې کله الا نه رستو اسم راشي ته مستثنا وایو نو زیدا مستثنا شو یعنی دا زید چې دی د الا نه مخکې چې کومه خبره دا دی دی کې داخل نه دی ګوره جلس القوم کېناست قوم الا زیدا مګر زید کې نه ناستو د ناستې نه زید مستثنا شو یو لسم نمبر جار مجرور جار مجرور دا فعل سره متعلق کیږي مخکې مو سپېر تېر شوي دي لګور مرنتو بې زیدن با حرف جر دی زید مجرور دی نو با جار شو او زید مجرور شو نو جار مجرور دا فعل سره متعلق شو دا د فعل متعلقات یو لسم متعلقات دي دا فعل سره راځي نو ویل لن تاسو پوه شوي چی فاعل ستوی نه فاعل ستوی مفعول به مفعول مطلق مفعول له مفعول معه مفعول فی حال تمیز مستثنا او جار مجرور د په داس باندې دی الی منتصر د نسمه جنا کی واخر دعوان الحمدلله رب العالمین.